ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د کویک بوکس زده کړې د کورس په پښتو ژبه د ومه ورځ درس البته لومړی برخه ته راغلاست. په تیر درس کې مونږه په دې خبرې کړې وې چې څنګه کولی شو په کویک بوکس پروګرام کې ملټیپل کرنسی فعال کړو. نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکړم چې څنګه کولی شي تاسو د خپل بزنس لپاره یو منظم او اساسی چارت اف اکاونټس جوړ کړئ. چارت اف اکاونټس څه ته ویل کیږي؟ هر څه چې زموږ په بزنس کې ډیبټ کیږي یا کریډټ کیږي، یا زموږ بزنس ته راځي یا زموږ بزنس نه ځي، د دې ټولو لپاره باید موږ یو مشخص اکاونټ یا حساب ولرو چې مجموعه د دې حساباتو یا اکاونټونو په نوم د چارت اف اکاونټس یادیږي، یا مجموعه د ایسیټس لایبلټی اونر اکویټی ریوینیو او ایکسپنس د دې اکاونټونو مجموعه په نوم د چارت اف اکاونټس یادیږي. که چیرې تاسو په یو بزنس کې کار کوئ او تاسو دغه بزنس لپاره یو منظم چارت اف اکاونټس ونه لرئ، تاسو نشئ کولی دقیق یا ریئل یا حقیقي مالی راپور وړاندې کړئ. د مثال په تور باندې که چیرې زه د خپل مصارفاتو دپاره په کویک بوکس پروګرام کې په چارت اف اکاونټس کې مشخص یا منظم اکاونټونه ونه لرم، نو کله چې مانه د بزنس اونر یا رئیس د بزنس مانه د مصارفاتو راپور غواړي، نو زه طبعا غلط راپور ورکوم، د خپل خیټ نه راپور ورکوم، ځکه ما سره دغه مصارفاتو مشخص اکاونټونه نشته چې ما یې پیسې پرداخت کړي دي یا ورکړي دي یا پیډ کړي دي. نو وخت چې مشخص اکاونټونه په چارت اف اکاونټس کې مونږ ونه لرو، نو نشو کولی چې دقیق گزارش ورکو. نو د همدې په خاطر باندې د ملټیپل کرنسی نه وروسته چې کوم کار مونږ په کویک بوکس پروګرام کې ترسره کوو، هغه دا ده چې تاسو باید د خپل کمپنۍ یا بزنس لپاره مشخص چارت اف اکاونټس جوړ کړئ. او کله چې تاسو ته د کویک بوکس د متخصص په حیث باندې یا داسې یو کس په حیث باندې چې تاسو په کویک بوکس پروګرام باندې پوهیږئ، یو څوک تاسو نه تقاضا کوي یا پیشنهاد کوي چې راځئ وروره زموږ بزنس ته یو چارت اف اکاونټس جوړ کړئ تاسو، نو تاسو به څه وکړئ؟ لاړ به شئ دغه بزنس کوم اونر چې دی یا کوم اداري بخش دی یا څوک مسؤول چې دی هغې سره به کینئ، دې نه مخکې چې تاسو چارت اف اکاونټس هغې ته جوړ کړئ. تاسو به د هغې نه مکمل معلومات واخلئ چې وروره ستاسو عاید په د کوم خوا نه راځي، مثلا ستاسو عایدات په کومه برخه کې دی ستاسو د بزنس، یعنی انکم چې تاسو ترلاسه کوئ په خپل بزنس کې د کوم برخې نه، د کوم ځینه ترلاسه کوئ، هغه به ټول ځان سره نوټ کوئ، او د هر یو دپاره به تاسو یو انکم اکاونټ په چارت اف اکاونټس کې جوړوئ. په همدې شکل مصارفات باید تاسو په هغه کې ځان سره پوښتنه به وکړئ چې ستاسو په کوم بخش کې مصارفات دي، یعنی مصارفات که تاسو لرئ په کومو برخه کې مصارفات لرئ، هغه به تاسو یو یو ځان سره نوټ کړئ. په همدې شکل تاسو به خپل دغه کمپنۍ دغه مسؤول نه د فکس ایسټ په باره کې پوښتنه وکړئ چې تاسو که چیرې په اوس فعلاً په کمپنۍ کې فکس ایسټ لري هغه کم یو دی، او که په آینده کې پلان لري هغه کم یو دی. دا ټول معلومات به تاسو ترلاسه کړئ. په همدې شکل باندې پوښتنه به ته وکړئ چې تاسو په بانک کې اکاونټ لرئ که نه لرئ، که اکاونټونه لرئ په کوم بانک کې اکاونټونه دي، او افغاني اکاونټونه دي یا ډالري اکاونټونه دي. دا ټول معلومات به ترلاسه کړئ، د هغه نه وروسته به تاسو دغه بزنس یا دغه خلکو کمپنی فایل په کویک بوکس پروګرام کې خلاص کړي، او د هماغه لیست په اساس چې تاسو ځان سره نیولی دی منظم چارت اف اکاونټس جوړ کړئ ورته. نو نن زموږ هدف همدا دی چې موږ په دې کار وکړو چې څنګه کولی شو موږ په کویک بوکس پروګرام کې یو منظم چارت اف اکاونټس جوړ کړو. البته اول غواړم تاسو سره په بعضی بیسک ابتدایي خبرو مسایلو باندې خبرې وکړم د چارت اف اکاونټس. نو دې دپاره زه راځم څه کوم، کویک بوکس پروګرام خلاصوم، ما دلته یو کمپنی فایل جوړ کړی دی په نوم د انټر کانټینینټل هوټل کابل، او دا کمپنی فایل ما خلاص کړی، دا یو سمپل کمپنی فایل دی چې ما د پریکټس لپاره جوړ کړی دی. نو د چارت اف اکاونټس د کتلو دپاره زه راځم لیست مینو ته، او دلته چارت اف اکاونټس باندې کلک کوم. دا چې ګورئ دا زمونږ د چارت اف اکاونټس صفحه یا ونډو ده چې په اول کالم کې مونږ سره دا کوم مختلف اکاونټونه چې دي د دې نمونه دي، وروسته دغه نه دغه ټایپ دی، او دغه نه وروسته دغه کرنسی ده، او دغه نه وروسته دغه بیلنس دی، او دغه نه وروسته
یو کالم دی پنوم د اٹچمنت کوم ډاکومنټس تاسو د اکاؤنٹ سره مربوطه اٹچ کړی یا اٹ کړی هغه دلته موږ تخې یا تاسو کولی شئ اډم کړئ شي نو دا چارټ آف اکاؤنٹس چې لکه ما تاسو ته مخکې یادوري وکړه دغه پنځه مین اکاؤنټونه د اکاؤنټنګ چې دي دغه په اساس باندې جوړ شوي چې اول موږ سره ایسټ دی چې تاسو دلته ګورئ ایسټس یا ایسټ چې دلته فقط فکس ایسټ یادوري شوې ده جوړ شوي دي بعض اکاؤنټونه شته او د هغه نه وروسته لایبلټي اکاؤنټ دی د هغه نه وروسته اونر اکویټي یا اکویټي اکاؤنټ دی او د هغه نه وروسته انکم یا ریوینیو ده او د هغه نه وروسته ایکسپینس اکاؤنټونه موږ سره دي دا اکاؤنټونه د کوم ځای شوي دي کله چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړوئ کویک بوکس پروګرام تاسو نه یو انټرویو اخلي بعضې سوالونه کوي دغه چارټ آف اکاؤنټس موږ ته د هماغو سوالونو د جوابونو په اساس چې موږ ورته وړاندې کړي خپله کویک بوکس موږ ته جوړوي څه رقم بزنس دی ستاسو تاسو سره په بزنس کې څوک شریک دی نه دی امپلوئی لري نه لري دغه جوابونه چې موږ ورکوله د هماغه په اساس باندې موږ ته دا چارټ آف اکاؤنټس جوړ شوی دی دې کې کېدای شي بعضې داسې اکاؤنټونه اوسي چې موږ ته ضرورت نه وي او زیاتره داسې اکاؤنټونه چې موږ ته ضرورت دي هغه موږ سره نشته دي نو تاسو کولی شئ چې دا کسټمایز کړئ کسټمایز د مطلب زما دا دی چې کوم اکاؤنټونه تاسو ته ضرورت نه دي هغه ډیلیټ کړئ او کوم اکاؤنټونه چې تاسو ته ضرورت دي او نشته هغه جوړ کړئ یا بعضې داسې اکاؤنټونه دي چې تاسو غواړئ هغه مثلا تاسو جوړ کړي دي هغه رینیم کولی هم شئ نو اول راځم دلته بعضې اکاؤنټونه وګورئ دلته په نوم یو اکاؤنټ دی په نوم د اکیومیلیټ ډیپریسیشن چې فکس ایسیټ کې راغلی دی فرنیچر ان اکوپمنټ دا فکس ایسیټ کې راغلی دا موږ ته ضرورت دی ویئر هاوس اکوپمنټ چې دی دا هم فکس ایسیټ دی چې دا موږ ته ضرورت دی دلته شته که چیرې دا تاسو ته ضرورت نه وي رایټ کلک کې دلته ډیلیټ اکاؤنټ باندې کلک کې دا اکاؤنټ بس شي دا به ډیلیټ شي په همدې شکل باندې سیل ټیکس پیبل دی دا موږ سره شته دی یو ضروري اکاؤنټ دی موږ دپاره ضروري دی دا هم دلته شته اوپننګ بیلنس اکویټي دا هم یو ضروري اکاؤنټ دی چې همیشه تاسو کله چارټ آف اکاؤنټس جوړوي دا اټومیټیکلی خپل ورسره راځي په هر کمپنی فایل کې دغه ما سره د یو پخوانی درس نه پاتې شوی پولیټیکل ساینس فیکلټي انکم دا زه رایټ کلک کوم دا ډیلیټ کوم دا مې ډیلیټ کړو بعضې اکاؤنټونه چې تاسو ګورئ مثلا موږ ته ضرورت نه دی هغه تاسو کولی شئ ډیلیټ کړئ مثلا فرایټ کاسټ دا زه رایټ کلک کوم ډیلیټ کوم دا مې ډیلیټ کړو په همدې شکل لاندې وګورئ دا ایکسپینس ریلیټډ یا مربوطه اکاؤنټونه دي چې دا ټول زیاتره موږ ته ضرورت دي مثلا اډورټایزنګ اینڈ پروموشن ایکسپینس دی آٹو ٹرک ایکسپینس دی کمپیوٹر انٹرنیٹ ایکسپینس دی ڈپریسیشن ایکسپینس دی میلس انٹرٹینمنٹ ایکسپینس دی آفس سپلائی پے رول پرنٹنگ ان پروڈکشن او پم دی شکل رینٹ ایکسپینس ریپیئر اینڈ مینٹیننس ٹیلیفون ایکسپینس ٹرانسپورٹ فیول ایکسپینس د مثال په تور دا مت ضرورت نه دی دا رائٹ کلک کوم ڈیلیٹ کوم صحیح شو دا ڈیلیٹ کو پم دی شکل باندې تاسو وګورئ دلته مختلف نور اکاؤنٹونه دي نو دا اکاؤنٹونه موږ ته خپل کویک بوکس جوړی یو بل شی چې هغه بای ډیفالت دلته ډیسیبل انیبل نه چې دا هر یو اکاؤنٹ تاسو دلته ګوري دا ځانته یو خاص اکاؤنٹ نمبر لري او تاسو چې کله یو اکاؤنٹ جوړوي او تبن باید هغه ته یو خاص نمبر ورکړي د مثال په تور کې چیر تاسو په دولت کې کار کوئ او غم په وزارت مالیه کې ایکسپینس چې دی هغه ځانته یو مشخص اکاؤنٹ نمبر لري په دولت کې که چیرې هغه سب نور ایکسپینس اکاؤنٹ لري هغه ځانته مشخص چارټ اکاؤنٹ نمبر لري په چارټ آف اکاؤنٹس کې په همدې شکل دلته په کویک بوکس کې چې تاسو دغه اکاؤنٹونه ګورئ دا هر یو ځانته یو مشخص اکاؤنٹ نمبر لري چې بای ډیفالت دا غیر فعال تاسو کولی شئ دا فعال کړئ که چیرې تاسو دا کتل غواړئ د دې لپاره بیا زه راځم ایډټ مینو ته او پریفرنسز ته راځم دلته چې راغلم دغه اول بخش آپشن چې موږ سره دی په نوم د اکاؤنٹنګ دی باندې کلک کوم او بیا راځم کمپنی پریفرنس ته دلته یو کمانډ دی وګورئ په نوم د یوز اکاؤنٹ نمبرس چې دا غیر فعال دی چې په دې باندې زه کله کلک وکړم اوکې کلک کوم د هر یو اکاؤنٹ سره تاسو وګورئ یو مشخص اکاؤنٹ نمبر راغلی دی د مثال په تور باندې تاسو دلته وګورئ ما سره دوه فکس ایسیټ دي یو فکس ایسیټ دی په نوم د فرنیچر اینڈ اکوپمنټ بل فکس ایسیټ دی په نوم د اکیومیلیټ ډیپریسیشن د دې نمبر 15000 دی او د دې نمبر 15000 دی د دې دواړو ترمنځ تقریبا 2000 اکاؤنٹ نمبر فاصله لري یندا په دې معنی چې تاسو کولی شئ د دغه اکاؤنٹ او د دغه اکاؤنٹ ترمنځ نور فکس ایسیټ اکاؤنٹونه کاغه مینی او کسب اکاؤنٹونه تر 2000 عدد پورې نور فکس ایسیټونه جوړ کړئ په همدې شکل کې تاسو راشئ د ایکسپینس دلته وګورئ
د دې ایکسپنس اکاونټ نمبر چې دی یعنې د اډورټایزنګ پروموشن اکاونټ نمبر چې دی د دې 15000 دی او د دې 15000 دی یعنې د دې دواړو ترمنځ تاسو کولی شئ تقریبا 99 اکاونټونه نور جوړ کړئ دا دې لپاره داسې فاصلې ورته ورکړی دي لکه څنګه چې ما تاسو ته یادوري وکړه دغه اکاونټونه چې تاسو ګورئ دا د چارټ آف اکاؤنٹس په اساس باندې جوړ شوي چې هغه 15 اکاؤنٹونه په چارټ آف اکاؤنٹس کې چې ما سره دي ایسیټ لایبلټي اونر اکویټي ریوینیو او ایکسپنس په دې کې دغه تقریبا درې اکاؤنٹونه چې دي یو ایسیټ دی لایبلټي ده او اونر اکویټي ده دا مربوط د بیلنس شیټ کېږي او دا دوه اکاؤنٹ نور چې دي انکم او ایکسپنس چې دي دا مربوط د انکم سټیټمنټ کېږي دغه درې اکاؤنٹه چې مربوط د بیلنس شیټ کېږي ځان ته یو دې کالم کې د بیلنس ټوټل په نوم باندې دلته موږ سره بیلنسونه هم لري ځان لپاره ځکه دا هغه اکاؤنټونه دي چې ځان ته همیشه بیلنسونه لري او د دې بیلنسونه د یو کال د اخر کې چې کله جمع کیږي بل کار ته موږ دا ترانسفر کوو چې د کال په اخر کې چې کله پاتې شي هغه په نوم د کلوزنګ بیلنس یادیږي او چې کله بل نوي کال ته دا موږ انتقالوو بیا دغه په نوم د نیو ایئر اوپننګ بیلنس باندې یادیږي او دا انکم او ایکسپنس چې ګورئ دا د ده چې دی کله کال اخیر شي دا بیلنسونه صفر کیږي او بل کال ته د ده اینډنګ بیلنس یا کلوزنګ بیلنس نه انتقالیږي د کال په اخیر کې دا ټول کلیئر کیږي نو په همدې خاطر باندې دوی دغه بیلنس کالم کې که تاسو وګورئ دلته اماؤنټونه لري یعنې صفر صفر لیکل شوی چې د دوی بیلنسونه صفر دي مګر د دې نور په مقابل کې هیڅ شی هم نشته په دې معنی چې دا ځان ته بای ډیفالټ چې دی کم بیلنس نه لري نو اوس که چیرې زه وغواړم چې مثلا دغه اکاؤنټ نمبرونه بیرته له منځه یسم یا تاسو ته ضرورت نه دی یا تاسو ورسره راحته ناسته یې نه غواړئ چې دلته اوسي را به شي ایډټ مینو ته بیرته پریفرنسز ته راشئ اکاؤنټنګ ته راشي کمپنی پریفرنس ته دا غیر فعاله کوي اوکے باندې کلک دا بیرته غیر فعاله شي که چیرې تاسو وغواړئ چې یو اکاؤنټ انکټیو کوي یو ډیلیټ دی یو انکټیو دی انکټیو نه مطلب زما دا دی د مثال په طور باندې چې دغه اکاؤنټ نمبر تاسو ګورئ کمپیوټر ان انټرنیټ ایکسپنس دا فعلاً ماته ضرورت نشته خو کیدای شي آینده کې ماته ضرورت شي نو که چیرې زه دا ډیلیټ کړم آینده کې بیا مجبوره زه د سر نه جوړ کړم دا نو زه وایم چې نه نه ډیلیټ کوم دلته دی خو های ډی د صفحه کې د ماته نښې انکټیو دی شي نو دې لپاره زه څه کوم رایټ کلک کوم دلته یو کمانډ دی په نوم د میک اکاؤنټ انکټیو په دې باندې چې کلک کلک وکړو تاسو د اکاؤنټ څه شو خپل اټومیټیکلی انکټیو شو یا د مثال په طور ډیپریسیشن ایکسپنس دا هم زه غواړم انکټیو کوم دا هم انکټیو کړو ما سره شته په چارټ آف اکاؤنټس کې مګر دلته نشته دی ښی نه راته نو که چیرې آینده کې تاسو ته بیرته ضرورت کیدله دلته موږ سره یو کمانډ دی په نوم د انکلوډ انکټیو اوس انکټیو اکاؤنٹونه دي کې انکلوډ نه دي نشته دي که چیرې تاسو په دې کلکو کې هغه به انکلوډ شي نو دلته ماته ښیي چې دوه اکاؤنٹونه تاسو سره دا انکټیو دي که چیرې تاسو ته ضرورت یې غواړي اکټیو یې کوي د چلیپا یا د کراس علامې نه کلک دې باندې کلک کړئ چې د علامت یې لري شي دا چې لري شي دا اټومیټیکلي انکټیو نه اکټیو ته واوښتلو او په همدې شکل باندې که چیرې تاسو وغواړئ چې یو اکاؤنټ رینیم کوي ډیر په اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې په هماغه اکاؤنټ باندې رایټ کلک وکړئ او دغه نه وروسته ایډټ اکاؤنټ باندې کلک وکړئ تاسو کولی شئ هغه اکاؤنټ رینیم کړئ بله خبره دا ده کله چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې یو اکاؤنټ یو دفعه په یو ترانزیکشن کې یوز کوي یا استعمال هم کوو د مثال په طور باندې ما دغه رینټ ایکسپنس په نامه باندې یو ترانزیکشن په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړو زه په هیڅ صورت باندې نشم کولی چې دا د رینټ ایکسپنس ترانزیکشن اکاؤنټ چې دی دا د چارټ آف اکاؤنټس څخه ډیلیټ کړم البته انکټیو کیږي خو که چیرې تاسو دا په کوم ترانزیکشن کې استعمال کړی نه لکه دا اوس نه دی استعمال شوی که چیرې زه په دې باندې رایټ کلک کړم او ډیلیټ کلک کړم لکه دا نور اکاؤنټونه دا ډیلیټ کیږي خو که چیرې دا په یو ترانزیکشن کې یوز شي استعمال شي بیا په هیڅ صورت باندې دا زه نشم کولی ډیلیټ کړم دا فقط زه کولی شم انکټیو کړم او په آینده کې بیرته زه کولی شم چې هغه د انکټیو نه اکټیو حالت ته واړوم دا غا نور اضافه مسائل که چیرې تاسو غواړئ چې دغه کلمونه چې دلته موږ سره دي دا تاسو کسټمایز کړئ دې لپاره دلته موږ سره په دغه برخه کې او بخې دلته رایټ کلک کړئ تاسو وګورئ موږ سره یو بل کمانډ په نوم د کسټمایز کالمز په نوم باندې په دې باندې چې کله کلک وکړئ تاسو کولی شئ دغه اکاؤنټونه چې دلته موږ سره کم کالمونه چې دي وبخې دا کالمونه زیات کوي کم کوي ډیلیټ کوي صحیح شوه فعلاً دپاره دغنه کالمونه موږ کولی شو چې په دې ځای کې ځان سره هاټ کړو نو که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا بعضې یو کالم اضافه کوي
یو کلم زیات کړئ یو کلم کم کړئ، د دې ځینې تاسو کولی شئ هغه کلمونه دلته مونږ سره اضافه یا زیات کړئ. د مثال په طور باندې تاسو دلته وګورئ، مونږ سره یو کلم د په نوم د نیم، دلته مونږ سره د نیم په نوم باندې یو اکاؤنټ یو غشتری نوم شته د کلم نوم، بل مونږ سره ټایپ دی دلته مونږ سره ټایپ شته، بل مونږ سره کرنسی دی دلته دا مونږ سره شته، بل مونږ سره بیلنس یا ټوټل دی، بل مونږ سره اٹیچمنټ دی. تاسو کولی شئ دا مثلا ښکته پورته بوزئ یا ریموو کړئ، یا تاسو یو بل کالم دلته هم آډ کړئ. مثال په طور باندې زه غواړم چې دغه د اټچمنټ کالم دلته نه اوسي، دا لرې کوم، دلته ریموو باندې کلک کوم. نو اوکې چې کله تاسو کلک وکړئ نو هغه د اټچمنټ په نوم باندې چې کوم کالم و هغه اټومیټیکلي زی څخه څه شو ختم شو. دا و داسې یو لنډ غوندې معرفي د چارټ آف اکاؤنټس. اوس څه کوو؟ راځو دې ته. که چیرې تاسو وغواړئ چې ځان ته په کویک بوکس پروګرام کې نوی اکاؤنټ جوړ کړئ، څنګه کولی شئ؟ د نوي اکاؤنټ جوړولو لپاره زه کولی شم د دې صفحې په هر قسمت هر برخه باندې رایټ کلیک کوم او نیو انتخاب کوم. چې کله تاسو نیو انتخاب کوو ډایرکټ تاسو ته داسې یو صفحه خلاصیږي چې د دې صفحې د تاریخ نه تاسو کولی شئ ځان ته نوی اکاؤنټ جوړ کړئ. که هغه انکم اکاؤنټ وي، که هغه ایکسپینس اکاؤنټ وي، که فکس اسیټ اکاؤنټ وي، که بینک اکاؤنټ وي، که لون اوسي، او که په همدې شکل باندې اکویټي یا کریډیټ کارډ اکاؤنټ اوسي. په همدې شکل زه کولی شم چې د کیبورډ نه کنټرول ان هم کلیک کړم، ځکه د نوي اکاؤنټ د جوړولو شارټکټ کې چې د کنټرول ان دی. او په همدې شکل کولی شم چې زه دلته راشم د اکاؤنټس کمانډ باندې کلیک کوم. دلته مونږ سره یو کمانډ دی په نوم د نیو اکاؤنټ. چې کله په دې باندې زه کلیک وکړم ماته هماغه صفحه خلاصیږي د کومې صفحې د طریق نه چې زه کولی شم په کویک بوکس پروګرام کې ځان ته نوی اکاؤنټ جوړ کړم. نو دا یو لنډ خلاص غوندې معرفي د چارټ آف اکاؤنټس. په بل ریکارډ کې انشاءالله زه پریکټیکل په دې باندې تاسو سره خبرې کوم چې څنګه کولی شئ تاسو مختلف قسمه اکاؤنټونه ځان ته جوړ کړئ. که هغه ایسیټ اکاؤنټونه وي، که هغه لایبلټي اکاؤنټونه وي، که هغه اونر اکوټي اکاؤنټونه وي، که ریوینیو او یا هم ایکسپینس اکاؤنټونه اوسي. نو که چیرې بیا هم تاسو سره کوم سوال او کوم موضوعی ستاسو په ذهن کې کولی شئ د فیسبوک د طریق نه، زما د واټساپ د شمارې د طریق نه چې دلته ما لیکلې ده، او یا هم زما د یوټیوب د چینل د طریق نه چې زه دا روزمره ویډیوګانې خپل په یوټیوب چینل کې اپلوډ کوم، تاسو د دې ویډیو لاندې خپل کومنټ خپل نظر ما سره شریک کړئ.